او په پای کې مخکې له دې نه چې د لوخو کرنګا توده شي د غونډې له جوړونکي د خبریال دات کام مشر ته میرویس افغان بلنه ورکوم چې راشي او څه چې زړه غواړي هغه درته ووایي په دې پای کې. تر هر څه د مخه زه د دغې غونډې ټولو برخوالو هر یوه ته په جلا جلا توګه ډیره ډیره مننه وایم چې راغله له موږ سره په غونډه کې برخه واخیستله، وخت یې را وایستی او د پانی پت د بری د جګړې یاد یې بیا تازه کړ. له بده مرغه په تیرو 2500 کلونو کې پر دغه برخه باندې ډیر لږ کار شوی ده، خو اوس دا د خبریال وی پاڼې په مټ باندې موږ وتوانېدو چې دا کار مو وکړ. البته دا یوازې خبریال وی پاڼه نه ده، په دې غونډ په دغه غونډې په جوړېدو کې ډیره زیاته مرسته یما باریز اسماعیل خان کړې ده. زه ویاړم چې له ما سره د بی بی سي خپلو پخوانیو همکارانو هغه ډول د تل په څیر په هغه شکل باندې مرسته وکوله، یعنی هیڅ یوه ذره هغه احساس مې نه ده کړی. ډاکټر صاحب جنبیش په ډیره ناخلاصۍ راغلی، دغه د دغه درانه کار پیټی چې سټیج د دغه یې په غاړه واخیست، صفیا خور ناسته ده، ایمل ناسته، سپین ناسته، ګرد ملګري راغلي دي او په غونډه کې په خپله ناخلاصو شادان صاحب ناسته چې په ځانګړي ډول باندې نن پروګرام چلوي او یعنی ډیره لویه ذمواري ده. ماته معلومه ده د ټولو څخه ډیره ډیره مننه کوم. یو ټکی وایم، د غونډې څو غوښتنې دي، که تاسو ته قابل د قبول وي د منلو وړ وي. زموږ دا غوښتنې ډېرې ساده دي، په کندهار کې دي د احمدشاه بابا کور پاته کور، البته چې څلور دالانه یې پاته دي، دا دي وژغورل شي او د کابل کندهار پر لویه لاره د پانی پت څلی دي له نړېدو وساتل شي. دا تاسو ته منظوره ده؟ له دې سره سره دغه مقالې چې د افغانستان د تاریخ یوه برخه دي، ماښام هم موږ د غونډې د هغه جوړونکي ډلې سره ناست ور باندې وکوله. موږ نه غواړو چې ډیر ژر یې په ویپاڼو کې خپرې کړو. د هغه بنیادي وجه دا ده، زموږ هڅه روانه ده چې دغه مقالې ټولې له یوه اندازه پیغامونو سره په کتابي بڼه چاپ کړو، که سبا څوک ریسرچ کوي یا پلټنې کوي د دې څخه ګټه واخلي. له دې سره سره نو مو له لیکوالو څخه هم د دغو مقالو له لیکوالو څخه هم غوښتنه دا ده چې دغه مقالې تر هغو پورې که وساتل شي، زه نه وایم په ویپاڼو کې به هم زیاته ګټه ځینې واخیستل شي، خو کیدای شي د کتاب ارزښت څه ناڅه راکم کړي یا خلک لاس ورکړي ووایي یا په بله بڼه باندې ښه به دا وي چې په کتابي بڼه باندې چاپ شي. زموږ هڅه روانه ده، انشاءالله ډېر ژر به دا کار وکړو. په خالصا کالج امرتسر کې د احمدشاه بابا اصل لیکونه پراته دي، هغه باید په افغان حکومت په ویډیویي بڼه په مایکرو ویډیوي فلمونو باندې واړوي او له هغه سره سره هغه اسناد چې د هند په بیلابیلو کتابخانو کې پراته دي، صفیه خور په دې کې ښه ریسرچ او پلټنه کړې ده، یا ماتللی وو له بیلابیلو کتابتونونو څخه لیدنه کړې وه، هغه باید چاپ شي. دا د حکومت څخه زموږ غوښتنه ده چې حکومت دا کار وکړي. تاسو یې راسره منئ دا غوښتنه؟ بله، تر ټولو مهم ټکی دا ده، په افغانستان کې دي د احمدشاه بابا د تاریخي اڅو په اړه یو مرکز جوړ شي چې خلک ځینې خبر شي. ډیری خلک لکه څنګه چې په د غونډې ویناوال وویل، خلک د پانی پت کیسه افسانه بولي، زما د پاره هم شاید تر ډیره بریده داسې و، خو په کار د چې ور باندې یو مرکز جوړ شي او کار ور باندې وسی، نه ناصری صاحب په حکومتي کچه باید حکومت کار ور باندې وکړي، ځکه احمدشاه بابا هغه استی ده چې موږ ته دا اوس ما په مقالو کې واورېدل، تاسو هم واورېدل، موږ ته افغانستان را کړی ده، زموږ فرض جوړیږي. په هر حال بیا هم له ټولو څخه یوه نړۍ مننه کوو او هغه وبخښئ دغه غمخور صاحب یوه خبره کوله چې غونډه سیاسي نه ده، له هیچا سره تړاو نه لري، نه د چا سره مخالفت لرو. هر څوک چې زموږ دغه صحت ستایي، خدای دې راولي کور یې آباد، که زموږ تاریخ ته زیان وراړي کور یې وران. ډېره مننه، تر هدایت وتلې ده. نور به ډاکټر صاحب پوسه کار پوه سه. ډېره ډېره مننه، زه بیا هم له تاسو څخه یوه نړۍ مننه کوم چې په ډېر مصروف وخت کې مو موږ ته وخت راوستی، خدای دې خیر درکړي. هو رښتیا وایي، تر ډوډۍ وروسته خوندوره مشاعره لرو، هغه د غونډې دوهمه برخه ده. ډاکټر صاحب ډېره مننه، ډېره زیاته مننه.